مسئولین ریاست زراعت، آبیاری و مالداری ولایت غزنی از تطبیق دهها پروژه در ولسوالی‌های جغتو، زنخان، خوگیانی و رشیدان این ولایت در بخش‌های زراعت، مدیریت آبها و نگهداری منابع طبیعی به ارزش نزدیک به 45 میلیون افغانی خبر می‌دهند. آنان می‌افزایند که تنها در بخش مدیریت آبها به شمول 4 بند کوچک 32 پروژه شامل می‌باشد. غزنی ولایت په څلورو ولسوالیو کې لکه زنخان، رشیدان، خوږیاڼي او جغتو ولسوالیو کې د ټیلو موسسې له ادرسه چې کومې پروژې افتتاح شولې، نو په دې کې تقریبا 3770 د حقینو ته د زراعت او د مالدارۍ په برخه کې کار پیدا کیږي او ټول ټال تقریبا دغه 32 پروژې دي چې په هغې کې مقصد واړه کانالونه هم شته او چک ډیمونه دي. از سوی هم باشندگان غزنی از تطبیق این پروژه ها از سوی امارت اسلامی و مؤسسات همکار آن خوشحالند. پروژه‌ای که انشالله راه اندازی شده یک پروژه خیلی خوب است. انشالله امیدوار هستم که این پروژه را به خوبی و خوشی سپری کنیم و هم برای معیشت خانوادگی خیلی خوب است، هم برای زی که یک جای جور میشه، جور کردن جای هم یک منفعت است. غزنی یکی از ولایت‌های کشور به شمار می رود که بیشترین باشندگان آن در بخش‌های زراعت و مالداری مصروف کار بوده و از این طریق ضرورت‌های زندگیشان را مهیا می کنند. این باشندگان از امارت اسلامی خواهان توجه بیشتر در بخش مدیریت آبها هستند.